الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون صدق الله العظيم. محترم سامعینو، اللہ رب عزت فرمائی قرآن پاک کی چې کله د انسان وخت پوره شي نو بیا دا یو ساعت نه وروسته کیدی شي نه مخکې کیدی شي، یعنې دا په خپل وخت مقرر باندې وفات کیږي. د دې متعلق یو واقع دا ستاسو وړاندې ذکر کوم. یو وارې حضرت سلیمان علیه السلام هغه په خپل مجلس کې حاضر دی، هلته ناست دی. په دې کې ملک الموت د مرګ فرشته راغله او یو کس ته داسې بار بار ګوري د مرګ دا فرشته. څه وخت پس بیا د مرګ فرشته لاړه. چې کله د مرګ فرشته لاړه نو د کس د حضرت سلیمان علیه السلام نه تپوس وکړو چې دا څوک و چې ما ته بار بار کتله. حضرت سلیمان علیه السلام ورته وفرمایل چې دا خو ملک الموت د مرګ فرشته وه. وایي ښه دا خو داسې معلومیږي چې دا زما د روح د وصول لپاره راغلی وه. نو هغه کس حضرت سلیمان علیه السلام ته وفرمایل چې ته هوا ته حکم وکړه چې ما د دې ځای نه بل ځای ته ویسي. حضرت سلیمان علیه السلام هوا ته حکم وکړو چې دا د دې ځای نه ویسه د هندوستان بل سر ته. نو هوا د حضرت سلیمان علیه السلام د هغه حکم مطابق دا انسان د هندوستان یو بل ګوټ ته ورسو چې هلته ورسېدو د مرګ فرشته هغې له راله او هلته یې روح واخیستو. بیا د مرګ فرشته حضرت سلیمان علیه السلام نه بیا راله. حضرت سلیمان علیه السلام تپوس وکړو چې تا دې کس ته بار بار ولې کتل، دا څه وجه وه؟ د مرګ فرشتې ورته وفرمایل الله پاک د دې انسانو هغه مرګ او د وفات هغه ځای هغه هندوستان مقرر کړی و او دا دلته ستا سره ستا په خوا کې ستا په مجلس کې ناست دی. نو ما په دې باندې چې کوم دلته حیران کتل چې دا څنګه چللی او تعجب مې کو. نو الله پاک ته لاړم، نو الله پاک ما ته فرمایل چې لاړ شه او دا په خپل ځای کې په خپل وخت مقرر باندې موجود دي. نو په دغه لیاز سره هغه واقع دا وه. نو محترم وګوره دا هغه وخت پوره شو او بانه څنګه جوړه شوه او د بیا حضرت سلیمان علیه السلام ته څنګه دا خبره وکړه چې هوا ته حکم وکړه ما د دې ځای نه ویسي. نو دغه خپل وخت مقرر او خپل هغه ځای مقرر ته ورسېدو په کوم طریقه باندې او په خپل وخت مقرر باندې وفات شو. نو دغه رنګې الله پاک فرمایي چې کله د انسان وخت مقرر راشي دا بیا یو ساعت نه وروسته کېږي نه مخکې کېږي. نو محترمو انسان په خپل وخت باندې وفات کېږي. د دغې وفات او دغې مرګ دپاره او د آخرت دپاره د دې مرګ نه مخکې انسان له د نیک عمل هغه کوشش پکار دی او د بد عمل نه ځان ساتل پکار دی. الله رب عزت دې موږ له د نیک عمل توفیق راکړي. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.